السلام علیکم زه يم سید عبید الله د پراپرټی کونسل نه یو ځل تاسو ته بیا مخاطب یم نن به مونږ خبره کوو د بلو ورډ سیټی په حواله سره په بلو ورډ سیټی جنرل بلاک پیج 1 کې کسٹمرز ته د پلاټس پوزیشن هم ملاو دی او د دین علاوه ترقیاتی کار ډیر زیات په تیزی سره روان دی د بلو ورډ سیټی کې د جنرل بلاک د شاندار کامیابی نه وروسته بلو ورډ سیټی د جنرل بلاک پیج 2 लांच कर रहे पर जनरल ब्लॉक फेज 2 की जमुंग सरा 5 मरले 8 मरले 10 मरले 1 कनाल 2 कनाल प्लाट्स की बुकिंग शोर हो रहे द 5 मरले प्लाट टोटल कीमत 14,90,000 रुपये दे बुकिंग ये 1,50,000 रुपये दे और माहाना किस्त 14,900 रुपये दे द प्लाट्स द बुकिंग और द मजीद मालूमात द पारा पर स्क्रीन पर क्रेशवी नंबर बानी زمونگ سر رابطہ وکی زکا چی مشورہ امانت تے اوستاسو اعتماد زمونگ پہچان دے